نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون صدق الله العظيم سورة التوبة لسم پارا واللسم نمبر آیت دی فمکی آیاتن کی دا مشرکان و کافران و سرات جہاد ترغیب بیان شو اس پدیرو کو کی دا مشرکانو کافرانو دا ایمان اسلام دشمنی او دا اغوی سر جہاد ذکر کی کلچی دا بدر پا موقبان دی بعض کافران قید شل نوغی مسلمانانو باندی پل افتخار ذکر کو کہ تاسو مسلمانان زمننا اگر چوڑان دی مسلمانان شویئی جہاد کوئی ہجرت مکڑی دی زمننا اڑان دی راغلی لیکن منگا ہم ستاسو نرست نیو زکاة بیت اللہ شریف تعمیر منگو بیت اللہ شریف کی دا حج پا موقع باندی دا حاجان و خدمت منگو دا حج پا موقع باندی دا زمزم خدمت منگو نو منگم ستاسونا پا عبادت کی او پنیکے کے سشاتا نیو پاتش کتاس ایمان روڑی دی او ہجرت مکڑی دی نو منگ دا بیت اللہ تعمیر کو قبلہ جوڑو پا حاجانو باندے زمزم سکو دا بیت اللہ چابیان منصر دی منگم خدمت کو اللہ رب العالمین دا آیت نازل کرل چے تعمیر دا بیت اللہ دا مسلمان کا تعمیر دا جماعت دا مسلمان کا تعمیر دا جماعت بہا بندہ کئی چپ اللہ پاک باند ایمان ہوئی او دا مشرکان خو اگرچہ حاجیان و خدمت کی زمزم خلق لور کی بیت اللہ جوڑی دی سر ایمان نشتا ایمان نشتر دی تعمیر دا بیت اللہ پیدا نور نگاہ نیک عمل علم پیدا کی چی ایمان ہوئی چی دی کی ایمان نشتر دا نیک عمل دا دی پیدا نشتر اگر سڑیب دا بیت اللہ او دا جماعت دا اللہ پاک تعمیر کئی چاگد اللہ نا علاوہ دا ہجانا نیریگ داگا صرف مسلمان اس کا تاسو منگو گورو کو دنیا کی بعض اوقات کی دا جماعت تعمیر غیر مسلمم کے غیر مسلمی پیسیور کی تاسو زان لجماعت جو سڑے ہوئے قرآن کے خرازی جماعت تا اللہ پاک جوڑی صرف مسلمانان او منگو قتل یوزے کی مثال انجیوز والا غیر ملکی راغلی دی اغی مسلمانان لے جماعت جوڑ ازاقاتہ کی کئی اب بدیجے کی بیا تفاصیر لکی تعمیر دا بیت اللہ نا عبادت دا بیت اللہ مراد دا جماعت نم خالی دا ڈانچے ندی دا جماعت تعمیر عبادتی تعمیر او دا صرف مسلمان جماعت کو صدیق تا نوی چتا دی خیستہ دیوالی و خیستہ دی فرش و خیستہ دی ماربلی و بس جماعت دا ندی جماعت چکم مقصود دا اللہ عبادت
عبادت تی دا با مسلمان اوز تو خب بلڈنگ جوڑ کے امونس پکینین پا یونوسٹے کے پا بلڈنگ دا جماعت کے خسفر خاتم جگہ دا تعمیر دا جماعتوں کی گی دی دا پارا چو مسلمان پاکی اللہ یاد دا اللہ عبادت پاکیو کی اللہ تا سجدو لگئی چی پا حقیقی معنوں کے تعمیر دا جماعت دا نو دا تعمیر دا صرف مسلمانان کی کافر پیسیدر کی دیوال جوڑ کر کافر پیسیدر کی دا ابو بور پاکستان تبو کنا خدا ہو تعمیر نہ تعمیر دادی چا اللہ تا ادرے گا اللہ رضا کا داغ بندگیوں کا او دا مسلمان نہ علاوہ سوکنے کی اگر سڑی بدا کی چاہے ایمان بھی منزونہ کی زکاة پر کی دا اللہ یرب کی او دا پا کافر کی نشتا او کنا صرف جوڑو ولو تا سڑی ہوئی چی دا دا جماعت تعمیر دن بیا خو مشرکان دا مکی بیت اللہ جوڑ کر حالانکہ قرآن کے اللہ پاک فرمائی چی دا خو برابر دا جماعت مسلمان سرہ ندی حالانکہ دا نبی علیہ السلام دا جماعت تعمیر سو مدینی منوری تا چی نبی علیہ السلام لاڑ او جماعت تی جوڑ کو نو پدی جماعت باندی دا کجور سانگی واچو گی تو جماعت آباد و عبادت باران بچے ہوشو صحابی فرمائی چمنگ با تندیعو لگاو نو تندیع با مدخٹو شو قسمہ کا کچاو با پیرات دی وہ جماعت آباد و عبادت کی کافران بیت اللہ جوڑ کڑے وہ عبادت نکو اللہ پاک فرمی استاسو کار بے ظاہر پا حقیقی معنوں کے دا جماعت آبادی عبادت باندھ کی استاد پاکی خمزیدار ایسی گان لگولی گرمے کی یخنے کی پاکی دا گرمائش دا پار ایٹر لگولی جو منس پاکی نکن بیا کسی او اکثر دی غیر مسلم اچھی جماعتوں نے جوڑ کڑی نن سبا خود دنیا خلق گول اکثر پا جماعتوں نے کی اسکرینوں لگولی ٹیویانوں پروگراموں پاکی شروع ہوئی او دی و تملاس دی ایسی گانو دا گرمی ایٹر لگی دلی دا پر جماعت ندی جماعت کو دی تو چا اللہ تبا کے خلق سجدی لگئی اللہ یادی تعمیر دی کمزوری کو چپا عبادت آباد او دا کار دا صرف مسلمان او بیا تاسو مشرکان پہاجانو باندے زمزم سکل او دا بیت اللہ تعمیر دا مسلمانانو سر او دا جہاد سر برابر ہے اس صورت باندے دا برابر ندی جگہ چچاک ایمان وی اللہ منی اخیرت منی و جہاد قتال فی سبیل اللہ کئی تمام دنیا کافر دا سر برابر ندی اگر دے بیت اللہ ولی جوڑے دا حاجان و خدمت دی ولی نکئی دا بیت اللہ چابی دی ورسر ولی نی خدا دا مجاہد و دا مسلمان برابر ندی اور بھی اللہ جل شانہ دا مجاہدین و صفات ذکر کریں چاچی ایمان رو ہجرت کے اوکو او جہاد اوکو پخبل مال او بزان بابی دا کافر پا مقابلہ کی او جنگے رو قتال فی سبیل اللہ اوکو دل اللہ جل شانہ دیر اچت مقام ورکی او دتا بیا خوش خبرے ورکی یو خوش خبری ورکی چی پتا باند اللہ پاک رحمت نازلی گی ویما خوش خبری ورکی استان اللہ خوشحال دی او دریم خوش خبری ورکی چی اللہ پاک تا دا پارا ہمیشہ جنت جوڑ کردی مومنی او جہاد دی کردی ہجرت دی کردی اللہ جل شانہ تا دا نعمتون درکی او دا نعمتون کافر تا نملاوی گی اگر کدا بیت اللہ تعمیر ولی نکی نو اللہ جل شانہ فرمائے وز مسلمان کار جماعت جوڑول کم جے چیدی عبادت کی نو دا جماعت تعمیر با دو طریقوں سر کی ظاہری تعمیر بم دا جماعت کی لکہ مثال دا سب ضرورت دے سب بم روڑی او دا عبادت ضرورت دے عبادت بم کی او کندی ہوئی صرف سب پر اوڑم و من پا پکے نکو ما نو
بیا د جماعت سم آباد نه مسلمان په ډول طریقې سره د الله پاک د دین او د جماعت خدمت کوي الله جل شانه دې موږ او تاسو ته توفیق په صحیح مانو کې د جماعت د آباد ولو راکړي نو فرمایي ما کان للمشرکین ندی مناسب د مشرکانو لپاره ان یامروا مساجد الله چې د تعمیر کی د جماعتونو د الله پاک شاهدین علی انفسهم بالکفر دی گواہی ورکون کی دی په خپل ځانونو باندې د کفر اولئک حبطت اعمالهم دا کسان چې دی برباد دي د دوی عملونه او په النار هم خالدون اور د جهنم کې بدی همیشه د پاره وي انما یامر مساجد الله یقینا جوړی جماعتونه د الله من هغه خلق آمن بالله چې ایمان لري په الله پاک باندې او یوم الاخر ورځ د آخرت باندې واقام الصلاه او دی قائم وي منځونه او اتى زکات او ورکوي زکات ولم يخش الا الله او نيريږي دوی چانه سوا د الله پاک فاسا اولئک یکونوا من المهتدین پس یقیني خبره ده چې دا خلق بيدی د هدایت یافته خلقونه اجعلتم سقایت الحاج آیت تاسو ګرځوي او بسکل په حاجانو باندې و عمارت المسجد الحرام او تعمیر د بیت الله کمن پشان دا اچا آمن بالله چې ایمان لري په الله پاک باندې والیوم الاخر ورځ د آخرت باندې وجاهد فی سبیل الله او د جهاد کړي د الله پاک په لار کې آیت تاسو دا برابر وي لا یستوون عند الله دا اسکل برابر ندی پنځ الله پاک باندې والله لا يهدي القوم الظالمين او الله پاک هدایت تک قوم ته چې ظالمان دي الذين امنوا اغسان چې ایمان نوړو وهاجروا هجرت کو وجاهدوا في سبيل الله او دي جهاد کو د الله پاک بلار کی بیا اموالهم انفسهم خپل مالونو سره او ځانونو سره اعظم درجه عند الله دې ډیر چتی د درجه په لحاظ سره پنځ الله پاک اولئک هم الفائزون او دا کسان چې دې کامیاب خلک یبشرهم ربهم خوش خبری ورکوي دوی تر دوی رب برحمت منو بخبل رحمت باندې ورضوان نو پر زامن دې باندې وجنات نو پداسي جنت باندې لوم چې وې د پارا فيها نعيم مقيم پدې کې باندې نعمتونه د همیشه والي خالدین فيها ابدا دی همیشه پدې جنتونو کې ان الله عنده اجر عظیم یقینا الله پاک سره د دوی د پاره لوی اجر او لوی ثواب ندي واخذ الحمد لله رب العالمين